تاسو په ټول پاکستان کې ګورئ چې زلزلہ سیلاب ترته بم بلاست او سیاسه ناګانهاني آفات راشي. په دې کال خدمت فاونډیشن په هر ځای کې موجود وي، د چترال نه واخله تر کراچۍ او خیبر پورې. نن په خیبر کې د دې خلکو کومه جلسه چې دا راغونډېدل چې دی زمونږ د خدمت په هر موقع باندې، هغه چې د هر مسلک خلک وي، د هر قوم خلک وي، د هر ځای خلک وي، خدمت فاونډیشن په کولمبي فهرست کې او کولمبي موقع کې هغه ځان رسوي. او اوس په دې موقع باندې هم راغلي وو، دلته خدمت امبولانس سرویس ورکو، اوبه ورکو، خوراک ورکو، او انشاءالله چې دغه شان چې نور د دې څه ضرورتونه وي، انشاءالله موږ کوشش کوو چې ته بھرپور هیلپ وکړو. اوس پورې چې کوم قسم ایمرجنسی حالات را پېښ شوي، هغه تاسو انتظامات کړی؟ جی بالکل، دلته موجود دي په ګراوند باندې، تاسو کته هم شي او چې سم زموږ د وسه کېږي، انشاءالله کوشش وکړو چې په بهتره طریقه باندې د دې خلکو خدمت وشي. مهرباني.